خو خراغلاس هیله لرم خوشاله شیبی به ولرئ. په داس حال کې چې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د واک د انتقال د پروسې لومړۍ مرحله پای ته ورسېدله، خو ولې بیا هم داسې اندېښنې شته چې افغان ځواکونه به ونه توانېږي خپل مسؤلیتونه سرته ورسوي؟ دا ځکه چې د امریکا د دفاع وزارت وایي په سلو کې 60 تنه وسلوال عسکر بیرته تختي او وظیفه خوشي کوي. په نننۍ خپرونه کې همدا موضوع څېړو چې موږ سره په دې خپرونه کې د الحاج غرزي نواز تڼۍ د قومونو پیوستون د شورا مشر او ښاغلی علي شاه وجدان صاحب د فوځي چارو کارپوه مېلمانه دي. په لومړی سر کې خپلو دواړو مېلمنو ته ښه راغلاست وایم. هرکله راشئ. ښاغلی نواز تڼۍ، که په لومړی سر کې تاسې راته ووایئ د کومو لاملونو پر بنسټ افغان زلمي دولتي وسلوال ځواکونو سره یو ځای کېږي او په دولتي چوکاټ کې هغوی خپلې وظیفې پیل کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه د افغان نیوز تلویزیون ټولو کارکوونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. زما په نظر باندې افغانستان خلک یا د افغانستان ولسونه په داسې لسیزو کې متاسفانه چې دلته د حکومت نه لري پاتې وي، د قانون سره د حکومت سره بلد نه وي، نو په دې اساس باندې زموږ خلک د اردو سره یا د ملي پولیسو سره د لیکو سره یوځای کول د پخوا په سر بلد نه وي، نوي حالات وي. بل دلته چې کله په افغانستان کې د کرزي صاحب په وجود کې کوم نظام راغی، تقریبا څه د پاسه لس کله ووتل، کله چې د نظامي ځواکونو لیکې دپاره خلق بلل کېدل یا جلب و جذب کېدو، زموږ خلق ډیر په پراخ ډول خپله سبتنوم کولو. خو دلته چې کومې ورځې نه دغې د زموږ د اردو یا د ملي پولیسو جوړولو پروسه شروع شوې ده، دلته هغې ورځې نه جنګ هم روان دی. دلته په ملي اردو کې یا په ملي پولیسو کې زیات خلک قربانۍ ورکوي، وژل کېږي او زیات تکلیفونو سره مخامخ کېږي. او دویمه زما په نظر باندې دې نه مې مقصد دغه دی چې دوی تیښته چې د امریکا دفاع وزیر چې ویل دته راځم. تڼۍ صاحب وویلې په لومړی سر کې چې په لومړی کله چې افغان دولت رامنځته شو د ځوانانو یا هم د افغانانو هڅه دې طرف ته ډېره وه، د ملي اردو ته بتلل، ملي پولیس سره به یوځای کېدل. د دې لامل څه و؟ ولې ځوانان یا ولې کورنۍ دې ته اړ کېدلې؟ یا کوم لاملونه په شو چې هغوی خپل بچي ملي اردو ته لېږل؟ اول وختونو کې چې کله موقته اداره راغله، طالبانو رژیم سکوت وکړو، د افغانستان نه بهر چې کوم ملکونو کې افغانان اوسېدل، ډله ډله افغانان د خارج هیوادونو نه تلل افغانستان ته چې موږ به اوس په دې نظام کې کار وکړو، اوس په افغانستان د سیالانو سره سیال شي، بدبختۍ به ختم شي، عدالت به قایم شي، یو دیموکراتیک نظام د دیموکراسۍ په چوکاټ کې، د عدالت په چوکاټ کې ښه نظام به جوړ شي. دا د خلک ارمانونه وي، ځکه په هغه وخت کې د لویو جرګې سیرې به وهل کېدې، د اعلیحضرت د راتګ سیرې به وهل کېدې، د قومونو بیرته د غرور ژمدي کولو، د افغانستان د جوړولو، د نړیوالې ټولنې د ملاتړ اوازونه روان وي. په دې اساس باندې افغانان هم د خارج افغانستان ته چې کار وکړي. په داخل د افغانستان کې چې کوم خلک وي، په ډېر شوق سره دوی حکومتي ادارې ته تلل، ځکه په هغه وخت کې رشوت نه و، فساد نه و، بدبختي نه وه، د نړیوالې ټولنې دا رقم عملونه نه وي که وروسته چې دوی سرګند شول. په اولو وختونو کې خو دلته افغانستان د دنیا د توجه محور و او خلک یې افغانانو توقع کوله، هر چا غوښتل چې خپل ځای، خپل ورور، خپل د کلي یا خپل وګړی، د کور غړی زه ملي اردو ته یا ملي پولیس ته ولګم. د ملي احساس د وجې، ځکه ما تاسو ته مخکې وویل چې په ایرپورټونو کې به ځای نه که د افغانان راتلل افغانستان ته، چې د ملي احساس په اساس باندې په افغانستان په نظام کې کار وکړي، د افغانستان په بیا بدونه رغونه کې کار وکړي، په افغانستان کې ارام په سوکالۍ سره ژوند وکړي. او د دې لپاره کار کېدو ډېره قدر او خیال روانه وه. تاسو ته بهتره معلومه ده چې په اولو وختونو کې چې موقته اداره وه، زه خپله د پکتیا او د پکتیکا د خوست په غرونو کې د دولت مخالفین نه وي، خپل به عادي خلک په اولو وختونو کې عادي پولیسو په چوکاټ کې چې کوم نظام پلوي خلک وي یا د دیموکراسۍ پلوي خلک وي، خپل به ګرځېدل. بلکې د نټوکو واوې چې اولو وختونو کې راغلل، دوی به تا ګوره تا کولو، خلک هېڅ عکس العمل سره مخامخ نه وي. اوس راځم د دې ته چې کله ملي اردو ته لاړل، ملي پولیسو ته لاړل، دې خبرو باندې وروسته بیا راګرځو. وجدان صاحب، تاسو تر کومه په دې خبره باندې باوري چې په لومړی سر کې یا هم ملي اردو ته د ځوانانو د راتګ لامل یوازې ملي احساس دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه په دې باور یم چې دا اوس هم کومې موږ میړني او باشهامته خلک چې وسلوال پوځونو ته مراجعه کوي، خاص دی یو ملي احساس او خاص په دې خاطر چې د دې وطن دفاع وکړي او خپل خلکو
ساتنه وکي مراجعه کوي ولی بدبختانه چې موږ دولت دا هول نه لري چې موږ وسلوال پوزونه لکه څنګه چې حق لري په دولت باندې دوی ته هم داسې توجه وکړي یو لنډ مثال یې زه داسې وایم چې دولت په دې لکه په کومه برخه کې ورته توجه نه کوي زه وایم اول موږ ډېر برجسته با تجربه جنرالان و چې تقریبا 60 نفره و چې دوی ډېرې ښې تجربې او ډېر ښه مسلکي افسران وو دوی د وزارت داخله نه بدبخته نه چې تقاعد ته سوق شوه په داسې حالت کې لکه افغانستان چې دی چې هره طرفه د یو 40 مواجې وي حتی هغه تقاعد شوي نفر هم بیرته به برحاله کې نه دا چې دوی د تجربې د تحصیل شایسته خلک ته تقاعد ورکړي یو دویم یو تعداد خاص قطعات جوړ شوي دي چې دا د بیګنو د تشکیل په اساس دي فرضاً که ته یې محافظات رجال برجسته آیا د وسلوال پوځونه آیا اردو آیا پولیس ملي یوازې د اشخاصو د افرادو نه ساتنه وکړي او که یا د ټول مملکت ملت او د خاورې تمامیت یعنې دولت په دې برخه کې ملي اردو ته یا ملي د دولت لخوا چې کوم وسلوال ځواکونه دي پاملرنه ونه کړله هیڅ پاملرنه نه چې دوی هر څه د بیګناو په لاس کې ورکړي په اختیار که تشکیل یې دی که جلب جذب یې دی که د دوی دپاره حقوق دي دا ټول د بیګناو په اختیار دي بناءً یې موږ وسلوال پوځونه لکه څنګه چې باید لوشت وکړي داسې لوشت یې تر اوسه نه دی کړی نو زه لامل یې څه وجدان صاحب سره د دې چې د افغانستان اړتیا همدغې اصل ته وه چې باید د امنیت په برخه کې وسلوال ځواکونه د دوی پیاوړي شي اصل لامل خو یې دغه اساسي لامل یې دغه دی چې ناتو کووي نه غواړي چې د افغانستان وسلوال پوځ تجهیز تکمیل او په پښو ودرېږي ځکه چې دوی خپله د افغانستان د وسلوال پوځ څخه دوی خطر احساسوي دوی نشي کولی چې که چېرته دلته منظم یو برجسته وسلوال پوځ موجود وي دوی دوامدار تاسې لکه مخکې د افغان دولت پوښتنه خبره وکړله چې افغان دولت دې ته پاملرنه نه ده کړې په دې برخه کې خو په کل کې بیا نو افغان دولت به اختیاره دی که تشکیل جوړېږي هم د بیګناو له طرفه تشکیل ورکول کېږي که د اعتاد اندازه او کیفیت هر څه معاش دلوي نو افغانستان موږ دولت چې دی په دې حق کې ډېر بې اختیاره دی بې صلاحیته دی موږ تاسې چې وینو چې دغه څو ولایتو کې محدود ولایتو کې هغه په ښارو کې د انتقال د نو نه فکرم چې نن به کابل کې شوی وي او که وروسته به کېږي دا په دې معنی چې تر اوسه واک اختیار د وسلوالو پوځونو د خپله د خلجانو سره وو حتی په امنیتي ساحه کې دوی نه د یو اصطلاح په صفت کار اخیستل شوی دوی ډېر قربانۍ ورکړي ډېر شهیدان شوي دي وجدان صاحب لومړی خبرې ته بېرته راګرځو تاسې د ملي احساس خبره وکړله او تڼۍ صاحب هم د دې خبرې سره موافق و بلکې هغه وویل چې د ملي احساس له مخې د دولت وسلوالو ځواکونو سره ځوانان او د خلکو به خپل د کورنۍ غړي ورلېږل تر کومه حده پورې دغه ملي احساس خلکو انځور کړی شو په ملي اردو کې یا په وسلوالو ځواکونو کې خو مشکل په دې کې دی چې موږ واک اختیار د بیګناو په لاس کې دی دا موږ په وسلوال پوځونو ډېر بد منفي اثر کوي ځکه چې ټول واک اختیار د خرجیانو په لاس کې وي بناءً موږ هغه ملي احساس د خپله د وسلوال پوځونو کمیږي افغانان ډېر بشهامته قوم دی او بغروره دی دوی هیڅ وخت نه غواړي چې د بیګناو خصوصا د خارجیانو بیا خصوصا د کفر د تر قومندې لاندې دلته دوی خپل کارونه مخ ته بوځي بناءً د دوی هغه غرور هغه شهامت ورځ په ورځ دا روحیه یې ضعیفېږي چې دوی استقلال نه لري تاسې تڼۍ صاحب تر کومه دې سره موافق یې چې د ملي اردو د ملي وسلوالو ځواکونو سره چې کوم ځوانان یو ځای کېدل د هغوی خپل کوم ملي احساس له مخې چې کار پیل کړی او هغه کمزوری شوی دی معلومه خبره ده چې په اول وختونو کې ما مخکې وویل چې ډله ډله خلک روان وي ځانونه یې ثبتول اوس خلک پیدا کېږي نه که پیدا شي ځان ثبت کړي یا ډېره مجبوریت لري د غربت د واجې دی درومي
په پولیسو کې بل کار نه وی کار نشي پیدا کولای هغه سړی هم داسې سړی وي چې د اخلاق نه برخمن نه وي نور خپلې نیمګړتیاوې لري بل څوک نه پکاروي ورزی ملي پولیسو ته یا ملي اردو ته هلته ځان ثبتوي دا خو وجه دا وه چې دلته د خلک ارمانونه پوره نه شول ملي احساس چې د دوی کومه اراده ورسره وه هغه تکمیل نه شوه نه په دې اساس باندې دلته مجازات مکافات په اداره کې نه وي فراخ ادارې فساد و او دلته که مخکې چې وجدان صاحب وویل زه به ښه مثال ووایم زموږ د وزارت دفاع او یو کل اردو یو څو هلیکاپټره لرلې په دا یو میدان کې به ولاړې وې د کل اردوګانو ته به یې اکمالات کول اوس په دې سې میاشتې کې هغه هلیکاپټره هم د خارجیانو په ولکه کې دي دوی هیڅ افغاني پولیس نشي کولای چې دا طیاره پرواز کوم کل اردو ته وکړي چې کوم مشاور ورسره نه وي یا خارجي پلوټ ورسره نه وي او وزیر دفاع هم که ورته ووایي په ډېره مشکل سره د وایي کل اردو قمندان یا د وایي قوایو قمندان په دې باندې مغه نه دی بریالی شوی نه دی چې د خپل چې دای د وایي قوایو قمندان دی او دا انتقال وکړي د کل اردو ته د خپل د مشکلاتو د پوره کولو په اساس باندې خارجیانو سره په تماس کې وي او ډېر مشکل باندې هغه پلان جوړیږي د انتقال او بلکې دا خو پرېږده چې هغه ترانسپورټي تیارې ته د یو مشیندارې الګول هغه هم دوی ته اجازه نشته نو په دې اساس باندې خلک اوس پوه شوي دي یعنې مشکلات دغه مشکلات زیات شوي دي بله مشکلات کمزوري شوي زما په نظر باندې چې یو اوس د خلک خپل وخه انګیزه ښه عقیده نه لري د خپل نظام سره د خپل اردو سره د خپل پاو سره د ملي پولیسو سره که دوی سره کومه انګیزه ده انګیزه د پیسې وي د خپل د مشکل په اساس باندې دوی لوټ شوی دي هغه انګیزه هغه کیده چې په اول وختونو کې ملي احساس ورسره وو ښه کیده ورسره وو اوس د خلکو سره پاتې نه دو چې یو سړی څو هلیکاپټر لري چې د خپل کل اردوګانو ته ترانسپورټي مشکل په خلکو وو هغه خپل وخت نه دی کیده یا د ملي احساس ورسره پاتې نه دی اوس د وسلوالو ځوکونو سره د خلکو جلب او جذب په کوم ډول دی آیا دغه کم شوی دی بهیر یا هم زیات شوی دی بلې کم شوی دی دا طبیعي خبره ده چې اوس کم دی که کوم خلک وردروم آغا یا مجبوریت لري یا د غربت تواجی یا په بل اساس باندې وردرومی تاسو ته پاته ده چې ډیر په ملي اردو ملي پولیسو کې خلک نه منظم کیږي او نه اصلاح کیږي نه په اغلی کې باندې عمل کوي ډیر سخت دستون سره مخامخ بله نه په دې اساس باندې جدان صاحب لکه څنګه چې تړي سی بي علي د مجبوریت لمخې یا هم د زنو کورنۍ ستونز لمخې خلک زید او ملي اردو سره یا هم د ملي پولیس سره ځکه کیږي دا د مجبوریتونه کچری ځوانان یا هم کورنۍ د تاړکې چې هغه خپل خلک ملی اردو یا ملی پولیس ته ولیږي آیا پرختنی معنی به دا به یو ملی پوس یا هم دوی په دې وتوانیږي چې پراتلونکي کې هغه کوم مسولیت د دوی هغه ترسره کړي د ملی پوس په دې نه کیږي چې موږ یې تعداد زیات کړو د دوی همه جانبه بررسي باید وشي دوی مدیریت ډیر ضعیف دی دوی مدیریت په اساس د شایستګۍ په اساس د مسلک تجربه او لیاقت باندې نه دی دوی مدیریت یوازې په خدرې باندې دی چې څوک خدرې ولري ښه پروتوکول وکړي او ښه یې واخلي یو پوست په همدې اساس دی هغه یوازې د شخصي منفعت په خاطر هلته ځای په ځای دي په شاوخوا یې یو ټوله یو کنډک نفره ګرځولي چې یوازې دای وساتي بنا نوره د ملت ساتنه د وطن ساتنه د خلکو نه حشیې ته تللې بنا دولت باید جدي توجه وکړي په مدیریت کې با مسلک شایسته او د ښې تجربې خلک ملي هویت خلک به یې دلته ځای په ځای کړي نه پنځه ورځې تقریبا څو کاله وشو چې کسان کوم ګمارل شوي دي هغوی به هم یو څه تجربه د نورو نړیوالو ځوکونو سره یې کار وکړه تجربه به یې لاسته راوړي آیا هغه خلک چې مثلا د دېرش کاله جنګ د دغه دریز نه وړاندې ساتلی دي هغه په دې وتوانی کې چې دغه کوم شیطان یا د وای کوم روحیا چې نشته د محل ستاسو په وینا باندې هغه ژوندۍ کې په ځوکونو کې دا خلک چې دی واځي ک تجربه یې اخستی پیسو اخستلو کې په پاسات کې خالي تجربه لري څنګه پیسې پیدا کی او بل څه څنګه حق ورکی په دې کې تجربه لري په څو کې دلا کې د وطن په ساتلو کې د خلکو په ساتلو کې هیڅ نه دوی توجه او مسولیت نه لري بناګان هغه خلک چې وسی تعهد ورکړي وسی امتحان ورکړي ټول دنیا دې ته متوجه ده خپل رئیس جمهور دا خبره پټه ویل چې په خوانی دولت کې فساد نه و بناګان هغه خلک وس هم په دې اعتماد وشي دوی دې ته حاضر دي چې دغه ټول مشکلات وسلوال پوت
توګو لیسته کی دا خو اداره د سیمن سب خبره به د ډګروال خبره به یا به هم د جنرال خبره پخپله هغه کوم یو سرتیری چی اسکر چی د هغوی مشکل په دې برخه کې چې هغوی راځي دغه ملي اساس عمر سره نیوي لکه چې تړي سی بیا دونه وکړه او یوازې د زنو مجبوریتونو په اساس باندې هغوی د لیکو کې شاملېږي اوس هم ته چې هغه ملي اساس په واسطه بیرته رجوع کی ځکه چې خرجو کوویل افغانستان نه کیس پکې وځي قدرت صلاحیت هم افغاني لورته سپاري بنا ان وسب ز پدیا کی دیم چی دو اسلوال پوجونو سپوب قوی او تقویش وجدان سے بہ ہم داس اندیخنیش تا چی د بهرنی زوکونو لوتل سره یا هم د انتقال د مسولیت افغان زوکونو تسپارل نوروستا افغان زوکونو پدی ونه تونیگی خپل مسولیت تر سره کی او امن پرختنی معنی باندې پرختنی توګه باندې هغه ټیم کړي تر کومه د زیاده اندیخنی پزیدی دا زه فکر کوم یوازې د دښمن تلاش دی او دوی نه غواړي چې خلجیان د افغانستان نه ووځي زه په دې باور یم چې کوم وخت چې خلجي قوه د افغانستان نه ووځي دلته به د خلکو مصافات دولت سره نږدې شي هغه ړنده عملیات به قطع شي خودسرۍ به قطع شي خلک به نیولو به قطع شي شخصي زندانونه به له منځه لاړ شي بناً خلک به د خپل دولت یا د قوه مسلحت تر شا ودرېږي او په امنیت کې به هم بهبود راشي تړی صاحب قومونه تر کومه حده په دې باندې باوري دي چې که واک وسپارلې شي افغان ځواکونو ته دوی په دې وتونېږي چې د خپلو سیمو د خپلو خلکو امنیت وساتي اصلا د لس کلونه کېږي چې دلته ناټو قواوې موجودې دي کوم امنیت ښه شوی دی هر ورځ نه بل ورځ ته امنیت خرابېږي بحران زیاتېږي قتلونه عام شول ډلیزې حملې زیاتې شوې نه دلته چې په د لسو کلونو کې د لسو کلونو نه زیات وخت د نړیوالو ټولنه ووتو نټوکو ووتو چې لکونو ته د دوی تعداد یو لک نه زیات رسېدلی دی دلته امنیت ښه نه شو دې نه معلومېږي چې که دوی نوره ټوله دنیا ملکونه راشي امنیت دوی په زور نشي ښه کولی امنیت افغانان ښه کولی شي د افغانستان ولسونه ښه کولی شي د افغانستان د خلکو په منځ کې باید خپله باور پیدا شي دا یو رزم دې ته د قومونو په منځ کې پخوا په قومونو کې غرور موجود و قومي سیستم موجود و رزم دې خبره ته ما پرېږده چې پخوا به قومونه کولی شول چې اتفاق وکړي اتحاد وکړي خپل نظام سره خپل منطقې سره د خپل محلې نه امن وساتي هلته بدبختي ناورین بحران چا ته موقع ورنه کړي اوس دغه خارجي قواوې دي چې هغې قوم ته داخلېږي قومي مشر باندې لاس تړل کېږي هغه بندي کېږي هلته ښځو او نر په کورونو او په کوټې کې شهیدان کېږي هلته دوی اوس تاسو یې ګورئ زه په د ولایتونو کې سفرونه کوم کاشکې د دولتي خلک مسؤولین په دې لږه لارو باندې تلای زه په دې لارو باندې ځم هغه د خبره کوم بخښنه غواړم انتقال پر وسیله افغان ځواکونو ته امنیت ورسپارل کېږي په سیمو کې همدا لومړی مرحله هم سر ته ورسېدله قومونه خپله په دغه افغان ځواکونو باندې څومره باور لري تر څو چې پرېږدي د افغانستان خلک د جنګونو نه ستړي شوي دي اړین د خدای نه څه غواړي دوی سترګې غواړي دا قومونه اوس سوله غواړي آرامي غواړي خپلواکي غواړي عدالت غواړي د خپل نظام د خپل افغانانو سره مینه یو ځای ترول غواړي که چیرې کې نړیوال ټولنه د ایتلاف قواوې خپل ساري عملیات پرېږدي د قومونو د کورونو د خلکو په منځ کې مداخلې پرېږدي تګ ورتک پرېږدي زموږ ځواکونو ته چې کوم د انتقال پروسادو دا غښتلې پیاوړي شي عامه شي بالکل زه په مسؤلیت سره یله شم چې افغانان د دغې پروسې نه ملاتړ کړي افغانان د خپل افغانان سره دومره کرکه نفرت نه لري په هېڅ صورت که چیرې کې کومې ډلې ټپالې کومې قومونو په منځ کې مشکل وي هغه ډېر جزئي وړوي زه وایم چې مطلق د قومونه ولسونه په مسؤلیت سره یله شم چې د دې انتقال پروسې نه ملاتړ کړي د خپل افغانانو نه د خپل پوځ نه د خپل پولیس نه د خپل ملي اردو نه د خپل سرتیري نه ځکه دا د دې ملت بچیان دي د هغې خلکو ورکړی دي دا قومونه به یې ملاتړ کړي خو چې چیرې د دوی دپاره ضمانت پیدا شي چې دا پروساري واقعیت عملي شي وجدان صاحب د قومونو ملاتړ او د قومونو مرسته همکاري د ملي پوځ سره تر کومه حده وسته شته دی اوس هم دغه یو نسبي تعداد چې دوی ته ورکړ شوی دی وسلوال پوځونو ته دا د قومونو د ملاتړ په اساس دی خو که چیرې خارجي قوه به افغانستان ایله کړي نو ټول قومونه به د افغانستان دولت او د وسلوال پوځ تر شا ودرېږي او ښه به یې تقویه کړي وجدان صاحب مخکې خبره د انګیزې وشوله یا د ملي احساس وشوله چې په افغان ځوانونو کې افغان ځواکونو کې کمزوری دی ده تر کومه حده د دې لکه له ملونه څه دي ولې پکې دغه روحیه کمزوری ده په سره د دې چې
په لومړی سر کې ما همدا خبره وشوله دوی په ملي احساس دغه بهیر ته راګل شوي دي دا خو یوازې یعنی دا کومه مسلکي ستونزه ده د دوی په روزنه کې نه دوی په روزنه کې مسلکي ستونزه نه ده دوی د خارجان تسلط دی په افغانستان په افغاني ټولنه باندې خصوصا په وسله وال پوځ باندې د خارجان تسلط هلته مشاور لري څنګه په نور نظامي قوتونه لري یو کماندان اصلا هغه بس دې ډکړی وي نور د دې واک اختیار نه لري چې دی خپل قطاعت څوک اداره کړی شي څومره مهم دی دغه انګیزه دغه ملي احساس په وسله والو ځواکونو کې دغه د هر څه نه ډیر مهم دی ملي احساس انګیزه ډیره مهمه ده ډیر بارز رول لري زه امیدوار یم چې د خارجي قوه په وتلو سره دا روحیه به نور هم زیاته شي او موږ وسله وال په خپل افغانستان خلکو او وطن دفاع ته آمده شي ویدان صاحب مننه ستاسو نه داسې هم ویل کیږي چې افغان ځواکونه د جنګېدو لپاره لکه څنګه چې دوی ویلي انګیزه نه لري یا د روحیه نه لري د ظرفیت خبره هم ځینې خلک کوي د دې ټولو سره سره لکه د قوم څنګه کولی شي په دې کې رول ادا کړي تر څو بیرته دا پروسه چې کوم یو وعدهدار او راوچته کې یو په خپلو ځوانانو کې یو احساس پیدا کړي او د احساس له مخې دې لیکو ته لاړ شي زما په نظر باندې د ټولې مسایل مسؤول حکومت دی حکومت باید قومونو ته ولسونو ته توجه وکړي حکومت په خپل منځ کې فساد ختم کړي د پیسې جمع کول ختم کړي دغه غربت دا د نرخونو لوړول چې اوس د دې حکومت په وجود کې راغلی دي تاسو په ولایتونو کې ګورئ دومره تجایز زیاتې شوي دي دومره ګمرکات یې پسې زیات کړي دي چې خلک تر خولې پورې لوستلي دي مخکې څو ورځې مخکې د خوست ښار درې ورځې بند و د هغې ولایتي ادارې دومره نرخونه بسرګه کړل په دوی باندې هغې چور ولګوو چې دوی نه دومره پیسې جمع کړي د تجایز په نام په بل نام په بل نام چې نرخونه پورته شي او دولت باید خلکو ته توجه وکړي قومونه ځان ته نږدې کړي خپل ځان اصلاح کړي هغه منکرات هغه بدبختۍ هغه فساد نور نینګړی کړي وکړي د خلکو د ارادې د تمثیلولو فکر وکړي بیا خلک کولی شي چې د حکومت اصلاح شي د نیمګړتیاوې اصلاح کړي خارجیان او خلک پرېږدي او بل مهمه خبره دا هم ده چې دا نړیواله ټولنه باید زموږ نظامي او کشفي ارګانونه غښتلي کړي پیاوړي کړي ټول شیانو ته مجازات ستاسو د خبرونه داسې ښکاري لکه اوس عوام یا هم قومونه له دولت نه یو قسم انتقام اخلي اصلا دولت و ولسونو په منځ کې رښتیا مطلقه خبره ده چې وطن فصله موجوده ده خلک مویسه شوي دي خلک د آینده د بهبود دپاره د ترقۍ دپوره کومه لار نه ویني ځکه ورځ نه بله ورځ ته کتاره ده تکلیفونه دي مصیبتونه دي په دې حساب خلک مویسه شوي دي اوس خلک ولسونه انتقام بچارګان انتقام په ځای کې نه دي چې ولسونه انتقام واخلي دولتونه هم له همدې قومونو نه جوړیږي او د وسلوالو ځواکونو لیکي هم په همدې قومونو باندې ډکي که خبره تا وشي راته وشي زموږ استاد دا هیواد دی بیا به هم قومونو ته خبره پاتې قومونه خپله په دغه مهمه پروسه کې څه رول ادا کولی شي قومونه ریډرشپ ختم شوی دی قومي غرور رنګ شوی دی قومي سیستم چې پخوانی به پیاوړی او موجود و د افغانستان د دښمنانو طرفه سپل شوی دی تاسو ته بهتره معلومه ده چې قومي مشر یا بندې کیږي یا وژل کیږي یا ترور کیږي یا په یو نام په بل نام بندنمیږي زندانونه ځنه ډاک دي تکلیفونه مصیبتونه صحنه ته نه پرېږدي تشریفاتي مشرانو صحنه نیولې ده د رئیس جمهور په څنګ کې د ولیانو په څنګ کې وزیرانو په څنګ کې چې خلک پېژني عام مشران دي عام مشران چې کلي قومونه ولسونه اعتماد لري په کلي قومونو کې تاګور اتاک کولی شي صحنه نه لري شوې دي په دې اساس باندې د قومي سیستم هغه سیستم موجود نه دی ضعیف شوی دی ستونزه هلته په قومونو کې شته که چېرې کې غښتل لای پیاوړی قومي غرور موجود شي قومي سیستم موجود شي قومونه که پخوا به یې چې دلته په سیمه کې ستونزه حل کولی بیا هم ستونزه حل کولی شي خو دا د دې حکومت په وجود کې د نړیواله ټولنه په وجود کې د دې سیمې د خلکو د افغانستان د دښمنانو په وجود کې قومي سیستم رنګ شوی ده مسله سیزو متاسفانه لاس پوڅي حکومتونو کې وجدان صاحب که په لنډ ټکو کې راته وایي ځکه چې د خبرونې وخت بیخي کم دی که دا لړۍ همداسې روانه وي مثلا په خلکو کې ملي احساس نه وي ځواکونه دغسې د یو بلې روحیې له مخې راځي او په لیکو کې شاملېږي مشکلات به څه رامنځته کړي د انتقال په پروسې باندې به یې اغېزې څه وي که په لنډو ټکو کې راته وایي زه خو اول دا د وزارت دفاع د امریکې دغه راپور نه تاییدوم چې دوی وایي چې 50% پلار موجود دی 50% نه دی ممکن 10% 15% وي هغه هم بعضې د غیر عضلۍ په اساس چې په وخت و زمن نه شي رسېدلی خپل مربوطه کتاتو ته ول وروسته بیا تللي دي بیرته هغه خپل وظیفې ته حاضر شوي دي بنا ان که چیرې مدیریت کې فرق رانه شي او تجدید نظر ونه شي موږ دولت په خپله
کلنه لارا باندې تجدید نظر ونه کی خاصا په وسلوال پوجو کې کډری سیستم ته ډیره توجه ونه کی نو دغه روحیه به په مشکلات سره مخ شي ډیره مننه کور ودان تاسو نه تړې سی تاسو دوړ نه ډیره مننه کور ودان خوشاله اوسئ چې موږ سره مباحث کې ګډون وکړو د افغانیس تلویزیون قدر منو لیدونکو د نن ورځې خبرونه هم دلته پاتې تر بیا چې تاسو چوپړته دی بل خبرونه سره زو په لوی خدای مسپارو